مہرو نشے معاف کولے سبق واس کہتا داغے دا معاف کولے پا مطلب باندے پویا ہی تا بے غیرتا جوڑ شم ایسے نو داغا خدی زما دا سلو روز بیمارے نو ہوئی ری دا اخ کم بخت خدا موری ہو روز احسان ہمو نمنو پا ناس تا ناس داغا مرشوا یو پیرا بیا سوچو کا مہرو نسا زکر چی تیو دیر اغٹ زیمواری پسا رخ لی کزخ پلے پڑھائے سرا کور سنبھالو لی شم نہ دیو بیمار سڑی خیال نشم ساتلے ابو ہاں خواسی سوری ابو ستاسو خوب میں خراب کو نہ بچے اس دمر پاسان خوب چرتا راضی اس ایسے استرگا میں پٹا شو ہوا خواب پاسے منگا زو عزیزین سو مطلب اس چرتا زی کم دا کچھ پتا سو سے گی تو دینا خو خداوا چہل تا دی سب رکھی وی داغ زینستا دا مور قبر خو نزدیو کنا اس خو دلہوار سو پشان کلا دلتا و کلالتا ابو من کور تزو کور؟ جی ابو زما پستا سو کور زچی زو بیگ مالا راکی زچی زو رازے ابو رازی السلام علیکم دا دا سوک دا ابو دا میرو نسا دا دا ہوئے چی مونگ خپل کور تا زو مطلب دا زما کور تا خدا نویلی چی دا چی نیبم دلتی ابو تاستا میں ویلی نو خو خو تاستا پتا دا چی دا زما تا وادا شوی دی دا خو زما پا زین کم نو ہاں ما بس کرو تا وادم بدا سیالات کے شوی دے چی مارو سوچم نو کرے ابو تاسو دن نرازی دلتا آو زم نور بچر تا لار شم مجبور چی شم ہائے پتر لگی چی پدی عمر کی بنور سسوی نما کم کم امتیان نبس نور ورکو وای چرت زو زر آزا زمخ کشا السلام علیکم وعلیکم السلام ترالے بچی جی نن میں چی تاسو تو گتل امی می ڈیرہ زیادہ یاد شو اللہ دی داغی جنتوں نے نصیب کی چاچی جان دے سائرے کرزم تاسو مرازے ما سرہ
نه بچی دو نو وخت سفر نه راغلی لګرامو کا بیا بچو تبل ورځ لاړ شو سایری کا نه نه زه بالکل ٹھیک یم ماته د نور آرام ضرورت نشته وګوره بچی زما طبیعت ٹھیک نه دی او شه گفتم راضی زه خو به ته سارم کنه ماته ولې داسې لګی چې تاسو زمانه سپټوې ته سایری کرولې نه زه یو منټ بچی زه راځم اسے ہم دور کرا زیاد تک را تک خنائی پتہ نہ لگی چجنگے پخپل اس خرگنے کی وقت سنگ تیرے او اسے مور پلار لگ احتیاط کول پکار دی زن خلکو باندی بد لگی اسے لور خور کرا زیاد تک را تک خنائی نو تاس تو سائرے سے ویلی دی چگی دا چات لل رات لل نخو خی نا نا داسے سے خبرہ نیشتا اگی داسے حسم ندی ویلی نہ زما خپل دا خیال دی چې غی به څنګه محسوسې زکه چې غی سره د بل شان مزاج خلق دی چې غی یا سایره سره ویل نه دی نو تاسو بیا دا سوچ ولې کوي زه سایره سره ملاوي کوم غی سره زما خبر شوې دی او د دنیا یو طاقتوم یو خور د یو روډ سره ملاوي دون نه شي منی کولې زخه ټیک شو زم تاسو سره زم خو ته خوش گفتی یا په وجه باندې چرته نشتلې چې ته عزت کې نو زه به شه گفتم نه کوم چې هغه دین نه راضی فلال دا کمر موجود ده زماو د مېرو نساء کمره دې نه کافی غټه ده کوشش کوم چې سار وخت دې سوغی ته شفر نه نه ای ضرورت نشته اسې به وجه خپل کمره ولې خالی کې سما په وجه او بیا ولی ضرور او دروندار پشان ز پدی به هم بدلګم تاس نشتا بو مړه ما ته ټوله پته ده او ز پچا یقین نکوم مې وش چار اوستي واغه کوړتا ما خو خکړې وکنه چې د خ خاندان جنې ده د کور بم خیال ساتي او زمون بم خیال ساتي اغه سو کړل د خیال ساتلو په ځای د کور حکم او دا خو ساده پیژنم نه چې څوک دا او د کم ځای نه راغلی ده او د کم خاندان نه ده ابو پلیز په مزه وایې که یې واورېد نو خفه به شي په ما پابندي مه لګوه دا بیا ټولې هغه شان شي هغه ناسته وي او کو ولاړه هر څنګه چې وي پلار ته وایي چې چپ شه ښه ښه ابو خفه کېږي خو ما ساری نه ستړی یم نه مخامخ واشروم دې په دې کې فرش شي دروازه ځان پسې بند کا ډیر مخ وکړل چې تاسو راغلی مېرو نساء چې درې د هغې نه پس خو مې دا کور سم چیچی زه خو سوچ کوم که سایره ما سره نه وي ما به دا ژوند څنګه تېرو څنګه به ما خپل وخت تېرولو ډیره ښه بچی ده سایره تاسو د هغې ډیر ښه تربیت کړی دی او ماشاءالله سایره خو ډیر هوښیاره جینې ده د میندو خو دا خواهشي چې د خپلو لوڼو داسې تربیت وکړي چې خرګنې ته د شکایت موقع ملو نشي سایره ستاسو ډیر زیات تعریفونه کوي انټی اسې سایره کم زده زغې سره ملاوي دي شم سایره زما په خیال کې چن کې کار کوي آو ورشه تور سره ملاو شه صحیح ده اته شام کور دی کنه نه اته شام خو دی وخت کور نشتا خو بس راتلو والا بوي ها ستانه جوړیر شوی دی چې ستا د یرول ټول سوچونه ناکامه شوی دی ستانه امید دی چې دا سټیم نه پلاون کې ستا انتظار کوم سو کم دوم نړیر کارونه دی تاسو له خوشی زونه جوړو ما راځه کینا تا ته نه لګی چې تلګه بدل شوی نه
زبولی بدلی گم او اسیم وعده نپس پرسنالٹی کی لگ دیر چینجز خو رازی بدلی ما تا خو نخ کاری چیز تا پا پرسنالٹی کی سا بدلی راشی اسی او تا پوسو کم تا خو پا دیکور که خوشا لے کنا مطلب میں دادی چی خوان در سر خدی آو آو احتشام دیر خدی او دیکور که ما تا اس قسم پرابلم نشتا زنو چی تاوینو بس ٹھیک تنو خو پتا نلگی ما تا دا سیخ کاری چی تا زمانہ سپٹے حالا زبطانا ولی سپٹوم او اسیم داتا پتا رزستانا اسم نشم پٹولی خسوکم زماستانا علاوہ چا سر دوستیم نشتا او ایگم اسی ما تا چاچی اومو چی دستاس خرکور دا نخوخی چی مونگ دل تراشو نا امیر داسی اس خبر نشتا پتا نشتا چی امی داتا ولی داسی خبر اکڑا خزا ٹکتا تلارشا امی سرکینا زما کارا سیم ختمی دو والا دی زا چی درورم اوکے ٹھیک دا خو یو خبر یاد ساتا کو تا زمانہ سے پٹھے نو ورے دا ٹھیک نکے دیر رالی پٹولے والا سرزا زدرزم زا ابولے چے پخون ما والا کھولا تا پرید زبا پخا کم ولی آغا دراصل ما تا پتر کنا چی چی ابو سنگا چی اس کی بس پا دی وجہ سفارا کنا چی اغزا ما دلاز چی نسکل غواری تاسو فکر مکوی زبا چی پا خکم تاسو کینے او آو او دا ابو تسلی دا پارا ابو تا موائے چھے ما پخ کردے دا ٹھیک دا او آو دا نن نما تا ہوائے چھے دا ابو دا پارا با سنگ روٹے پخوم ابو ماستارا دوائی روڑا د چیو نه پس دو ګولې په یاد سره وخوره ابو لږ سات پس پس آفس ته لاړ شم خو کوشش به کوم چې شپې زر واپس راشم او زیا په خیر لاړ شي خابو ما ته دا ووایې چې د شپې په روټۍ کې به تاسو څه خورئ غټې روجې او مې سمچې دې راوړل ډاکټر وی چې پرهیز بکې مرچکې مه خوره ٹھیک ده زج زمن میرو نے ساتھ ابو ہے ابو بے شک کتا سو میرو نے ساتھ نہ خوخوے نہ مخ خوخوے کتا سو خپل انگور نہ گنے نہ م گنے خو تا سو پلیز دا خبرو منے خو کو پدی کور کے ستا سو صحیح طریقے سو خیال ساتھ لی شی آ صرف او صرف میرو نے ساتھ زبار وخ کور نہیں ما ز جاب کو پلیز پ خبر پوچھے تا سو کوئی سر خبر قدر نہ کرے دا بس کیگی تا ویل سا گواری سپا سپا ویا استا خزی تا چرز جیو نویم تا کور با میو باسی ابو سا صرف دا ویل گوارم چی زپو ایگا ما دمکی راکے مالا گورا زیو پیر در پا در شوی ما پا دویم زلبم شم پا مایس فرق نپریوزی او نرا سرا دی خبر فکر دی مانه دې خبرې امید مسا تا چې د چت او د خوراک په ځای هغه زه په سر وخې جوم څنګه تاسو خو یبو زه د افسر به سر شم کولی مشر یا تاسو مېرل نسا سوکو دا الک کم یو الک دا کم چی دا مور سر را غلیو تا
ته خو پیژنې کنه واده کې ملاقات هم شوی دا غا تاسو سره واده کې خو به د دنیا مخلوق سره میلاویږي دا انسان ته چرته یاد وی اسم ماته دا لیک ټیک نه ښکاری هغه کې دومره تمیز نشته چې چا کړه لاړ شي څنګه به وخت یې رې او ته تا دا پته نشته چې د دې کور څو اصول دي او زما کور ته د سړو تګ را تک بالکل خوښ نه دی او کچن ته ولې تلی سولته کزن مې دی زما د تره زوی دی رور ورته ویم زه رور هغه چې د مور نه دی پیدا وي د ترورې ماما بچی د ټولو نه خطرناکي دا څنګه خبرې کوې احتشام ما تاسو ته ووې کنه زما رور دی ویلو والا رور کې خپل رور کې ډیر فرق وی چې هغه دوباره دې کور کې ونه وینم هغه ته سپا سپا ووایه چې دې کور ته د راتلو بیا دپاره کوشش مه کوه زه دا خبره څنګه کولی شم زما رور دی زه د دلته راتلو نه هغه څنګه منې کوم احتشام دې خو راشه دنن نه پس چې ماته د انکار جرأت ونه کی په ښه طریقه باندې پویا کا په خپلې منې کا او کما پویا کو نو ډېر بد پوشي پوشوې ته ابو ابو لیکا لیکا ندی پکار ما ته ابو زلو نیما ما ته پته ده چې جگ پروت دی زکنا زدا مخر مل رجا بیماریم ما سور نیم وخفل اسکل شم زا لا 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 شلتنا یار دا بونن کور کې روم بیر ورځه کرشتیا را باندې ډیر زیات ټینشن درات یار تا هو ما ته ویل چې مېرو نصاب او رضا شو ما ته وې چې ابو کور ته راواله یار ماتر مېرو نصا ټینشن نه دی پریشانی داد چې ابو پورته سوې څنګه خوې به وسره کوي څه مطلب زائدہ ته د ابو د خوې نو خبرې کنه دومرار سو شو خو اوس هم اک شان زدی دی چې خبر باندې اون خلی کنه اغه رانی وی او واو ز پوه شم ستا په خبره یا نماز نخ کاری په کمره کې ها پتن لګی چې په دې کور کې سوق مونږ کوي او کو نه پتن لګی چې سشوی دی په دې خلکو د موزا ټیم عمر نه تیریږي عجیب مخلوق دی د چا نه تاسو کوم دلته نشته چې سنوم دی دغه جنې په ذهن کې مم ناراضي Thank you.
زرزر لرش ماسے نابوس خوڑ لینی یا اللہ خیر ضرور ابو بسکڑی آو آیا ولے بوس چلو کو تاسو سوائے ما دا دے دا پارا فون کرے دے چھے یار زمان مطلب دارے چھے پتے سو غصہ خونا کرے پا غصہ کے ساسا لوخی مخورنی نہیں مات کری دا سوائے تاسو ما صرف دا دے دا پارا کال کرے دے واپس اے کے زان سرا دا ابو دا پارا فروٹ روڑے دا زان دا پارا او زمان دا پارا دا روڑو چرتا توفیق خو دے ندے کرے خو کم از کم دا ابو دا پارا خو روڑا خراب بڑا ما شکر دے خدایا چاچی جان تاسو کوئی گے ولے نا سائرال تا خوشحال نہ دا دا تا غی دا سی سو وے تا دا سی سی خبر ہوا نا غی بما تا ضرور وے آغی کو سو نوے نا دی مطلب خدا نا شکر نا چی آغا بالکل ٹھیک ٹھاک تا دا غی ستر کو تا اونا قتل لہجے تا دے اونا قتل سمر بدل شوی دا بچی وقت سر بدلی دل لخز مجبوری دا نکو اخیارتیا او بیا تا ولی پریشان کی گی کس مسئلہی آغا بے پخپلا حل کی او کاغی نشو حل کولی نو بیا بے ما تا ہوئی تاسو پس عمر آسان ایسر دا خبر کوئی مونگ دا دے خبر انتظار ولی ہوگو چی خبر دے حد تا ہو رسی او زد آغی دا پارا سا سوچو منکم پا زندگی کے او سا پوری آغی زمان یو خبرم نا دا پٹکڑے بس کا بچی لونا سوچو نا مکاوا اسن پلونو باندے دا وادنا پس زمونگ نیم حق پاتی شی اسن ہم آغا زمونگ نا دا دا آغی دا او پتا نیشا چی آغا پس پریشان دا او مونگ دا آغی دا کور پا معاملاتو کی خبریم نشو کولی چچی جان تازه ما خبر اول اگنور که ما تلگی چی اغای اختشام سر خوشحال نه دا اللہ دی نکی چی پزر دی سرازی اغاوی دعا کوا چی دخور کور دی بادی تا پوست پتی کم چی اغای تا تا داسی سوی لی دی چی تا داسی ناکراره بس زوم دقا غوانم چی تا اغای سر یوزل خام خا خبرو که پلیز زما دا پارا یوزل ور سر خبرو که پلیز ها واو تا پوست پا کم ابو امی خوبا زیاد اولم کنا آغی تیر گڑی کلے سمر بد نصیب ہے امزو آخری وقت کے میں دخپل مور خدمت امو نکو زما خدمت خوگا کنا ابو مور چر تماسر دا میلاوی دو کوشش نو کڑی آغا غریبا خوبار وقتی لگی آوا خوماوا منی گولا خزا پرے دے سبل سا خبر ہوں نا نا دیر خبری مونگا اکڑے اس و دی خزا چگے ہوئی چی خاون میرا لکے نو لے رے زخ بلے کمرے دا ابو کمرہ کی آو زرزا بچے خبلے کمرے دا ابو زتا سروم دل تک سملم لان دے زتا سودا سی آواز نه شم پرې خو دی لی ونی شوې ز سما شوم دل د بکم زو ته کې ضرورت سد چې ځان له تکلیف ورکې ز سار وخت مانزه لپاسم او کو تو خیر باندې لګې زن ته بم به حرام شي پابسې ز ته لار شخ بلې کمرې ته خزه به انتظار کوي ز لار شخ زان سر مرکو چی سو شستا پس بی بانده نشا خونه کی اتشام اتشام دا تسکی داس شوک پس تا دزوی وی دی با یکینان پا نشا کیو چه زما غیرت و عزت تا نقصان و رسو زبا نن دا دنا طول نشا و باسم اتشاما تو ہوش کی خوی دا تسکے ہوش کی راشا تا مانا تا پوسکے چی زسکو ما تا تا اس پتا نشتا چی سشوی دی تا غن تا قاپل او بے پروا مور ما ترو سن دلی دلی تا تا سو خوش او خبرشتا چی ستا سو دا سادر دلان دی سکی گی دا پیغلو مین دا سی وی سو امی
تاسو اوسه پوری ویخه سخم پکار نه دی کنه نه هیڅ نه دی پکار بس هغه اډ خوبرا ل ناراضی طبیعت خو ټیک دی کنه زما طبیعت خو ټیک دی په ما بس کیږي سایری تا ما ته ویلو کنه چې ته به شام سره خبره کې آوا میرو معاف کی داغی نفس خطاڑو سو جواب رانکو بلی تاست زما خاموشی نا اندازہ اونا شوا چی داغا جواب سدے پتا ورا تھا چی غب چریم نمانی بیا ہوں پیو اسرے ناستا ہوں زد دی دنیا دیر بد نصیبا موری ما خب وجه زمالور پرشتیا مڑ شوی زما زړه ته بدای اطمینان خو کنه چا په دې دنیا کې نشته اوس څنګه خپل زړه ته تسلی ورکم څنګه یې پوی کما څنګه صبر وکما زستا سو په درد پویږم امی که مهرو دلته وا نو ډېره تکلیف کې بوا احتشام داغې واده چیرې بهم شیراز سره نو پریخې هغې به سبق هم پریخې و هغې ډېر سکولی شو هغه ډېر اوړاندې تلی شوه هغه به دلته ضایع شوې وه امی تاسو په خپل تربیت بروسه ساتئ الله تعالی چرې غلط نه کوي هغه چې چرته مې د ځان دپاره به جګړه کوي خپل خوبونه به پوره کوي تاسو پلیز آرام وکړئ کنی ستاسو طبیعت به خراب شي څنګه آرام وکم زه څنګه خپل زړه ته سری ورکم زه په دې کور کې خو زما زړه تنګیږي ټول کور د خاموشۍ نه ډک شو اوس زما د الله نه یو دعا ده چې خدای ستا جوړه زړه ډکه کی زما زړه به په دې کور کې ولګي ته دې کور خاموشي به لرې شي بس اوس د خوشحالۍ دا خبر ما له زر راکا تاسو آرام کې زه تاسو له پیر وړم خوشحاله اوسې نه نه ډېرې خبرې مونږ وکړې اوس به دې ښځه چغې وی چې خاوندې راله کینولې دی زه خپلې کمرې ته تا سره مې یو ډېره ضروري خبره ده آو راشه دننه خبر ادم خوب راغلی دی خوب درځي ورشو دشا مالم خوب راځي زکه مانن پڑھائی زر ختم کړه څنګه داسې سملو آل ته خوب دی اسبم سل سوال نه کی او بار بار دا ویل غختل چی تخبل گمری تو لے ہو سبحان ور تو کا وایا ور تے چے زما مطلب سر تو وایا سنگ بانو کو ابو دی زما دمرا پاسانے پتی خبر نہ دوکا کی سنگ چتا گانی نستا مطلب دے چے دے کمرہ کی ما سرو سی گی پمسا پمسا وایا ابو جی بو اوری او اس هم تا وی چې ابو جدل تک را وړه او هو د دې مطلب دا خو نو چې هغه ټیم کې دا خبره زما دماغ کې نه و تا به راته یاد کړو قسم دې کو زما په ذهن کې چې دا سچویشن براشي اوس چې سیه خو بي
زولی برداشت کم زولی خپل رونتا سره شیر کم گورا احد تر میاں سے پڑھوں بیرس کے دا خبر شیو چھ مونگا و جدا جدا یو آخا ٹیپ صرف مونگا دوارو دا خبر زمون پا منس کے وا اسا بوم راغی بلکل نا دے کمرہ کے ماسر بلکل نشی ہو سے دے کابل آواز لڑو نا مصیبت بجوشی فکر مکز تا سا خورم انا سا بدل تا خکتا بستر آواجو تا برا سملا پتی کی رٹینشن سا خبر آدھا نا نا گور زتا تا ویم چی سمتا تا دا ویم چی زوز بار نشم سملاس دے ماشی سمرا بیس کو سونا بانے میں جوڑا ولی مابو تا جوڑی کڑی کہو سا لڑا مابو تا مسووی نابو پا شک کے پریوزی وی بے ضرور سچا کر دے ضرور سچا لے بیا با دوڑا گیر شو تا فکر مکوا دا مخامخ گدے پرتا دا دو بھائی مانے سم لگ بے فکر شا ٹھیک دا سا ذرا اوڑم بانو مل شوی دا کچه نادو سو خیال نسادی چی گور اینو پا لوخو با مچان بنگیگی این گور تا تا مورو پلار سندی خونی کم از کم لوخی خوینزا زما خبر پا غور بانی واری که تاسو دا نن نفس زما دا مورو پلار نوارا کنی بد با زما نسوکنی او تاسو سکویا تول ارز ناس یخ بارو نو گوری داسی نشی کولی چی پا کچن که صفایی و که لوخی و اینزه خو نا زبا لوخی نسو شو تا با مخیم کارو نا کولو که نا خوا زیتا سو روڑم روٹه دا پایلی سا ٹیم روڑی ما خام کے آغا زتا سے سر یو خبر کول غاڑم ضروری دا چھ روزانہ ام دا سے خبر ہو کی چھ سا خبر دا ڈارے کی والی نکے امی دا کور یوازی والی نا او سناٹے نا تنگ شوا آغی ما تاوی چھے زاغی لسه خوشخبری وارم آو نو ٹیکو یغا تا تا پده بارا کی سوچ پکار دی آمی سر چرتا ڈاکٹر ایلی لانا شا تا تا واقعی سا خوشخبری وار کول پکارو پده که دمرا دا حیرانتیا سا خبر دا ظاہر دا چه سا مسئله خوب بوی چه لانا شنو پتا بولگی آیو خبره با غور وورا ما تا صرف زوی پکار دی لورنا سه مطلب دستاسو دا هر سه زمان اختیار که خونه دی چه سمره می در توی پا غیزان پویگا زمان دیرو خبرو سره نلگی دا غلط دا زتا سره دا سواده نشم کول احتشام زمان دا جینکونه نپرد دی د سړو سرخ کا تکی د شرم نه خو احتشام د مهر النساء نه پس پدې کور کې د جنیزه سوچم نشم کولی کته مال زوی نشرا کولی خو دا وی چې زما اولاد نه فلال خو مونږ ته لا معلومه نه ده پته نه لګي چې د الله کرم وکړي کی او تاسو د اوس نه لاړ شو ګلاسو برولا زته کې شویم Thank you.
مېوش بچی روزه میاشته لکه وایا را وایا چې کله ستاسو د عمر شم کنه نو بیا ار ټیم وب تسبیحات کوم او ستاسو الله الله کوي. الف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنتم دمرا پتی دتی سبق لوي لك پمزا وایا پلیز خوب دیرا لخراب کو سمرا بدا خبر دا احد سان لا دا تلاوت پا اوری دوبانیم ڈسٹرب کی گی سنگا مسلمانی تو خا خا دونا تنزونا مکوا صرف دمرا میرے تو ویچ لک پا مزاو آیا تا تلاوت نا خونم نکوم پتیزا باندیا سبق ویلو عدد تی خا وایا پتیزا وایا اس دوبارہ دا اوری دو صفائی دا تعالی خدا اللہ پاک شکر ادا کول پکار دی چھے اگر تا پاسو لے نو اس پاسا تا منزو کا استاد اطلاع دا پر عرض دی چھے روزانہ منز کوم الحمدللہ در ٹولو نا آسان کار کے ندا سہاری منز کے اور ندا شپے دھماس پخین دیو کو پاسا اخپل پلار دی لگو گورا دا بیمارے پا حالت کے ہم جماعت تزی اور تعالی خو شرم دتل پکار دی چھے جماعت تا نشت لے نو کم از کم کور کے خمونز کوا لیکچر لیکچر بار خبر لیکچر ستانا لیکچر با بن شو کنا اور ایدلی میو چھلا مسلمان پا کور کے کلا کلا شیطان پیدا شی زکا خو پتا بانے سے چل کی گی چھلا منزد تسو کوئی ستا دو ویلو نخو خدا دا چیزا منزو کم اللہ لارما